السلام علیکم دینوالو، زمان خوب مشر ماستر لیاقت حبیب استاد چې دانور استاد شاگرد دی، هارمونیم کنارټو سکسفون او دا هارمونیم ډېر ښه پلیئر دی، هغې سره سره ډېر یو ښه آرټسټ هم دی او مونږ له ډېر په مینه باندې مالې ورته سور جوړ کړی دی الاسو باندې دا هم تاسو کتی شي. ډېر ښه کاریګر